ورپسې خلاص شو د حیانا او خلق سن ورپسې خلاص شو د حیانا ډیر شهرت لکه ایمان دواړه ورشي چې سکون ورپکې نه وي نو پابند چې سکون ورپکې نه وي نو پابند قبر پوخ کور عالیشان خوړه دې ورک شي نظم پدی نظم کی یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلال اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر صدیق اللہ تعالیٰ عنہ ابراہیم علیہ السلام آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام داؤد علیہ السلام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابہ و انبیاء صفات ذکر شوی دی زما سوال دی مسدا یو ورشن مجموعہ دا زیم فکر دے انوان دے پکی لوی فلسفہ دا یا خوزان پو اول خوارم یا خوستا اسلام اول دی ستا دا ذہن ای حدیلا دا دندر اسی شول دی زما سوال دے مسدا بس جانان دے وارمان دے کدہ زول فلان دے خوب دے دبانو پتی رسو کو سان لفنا خو سول دی کدہ سرو شنگل امبو کسان پر زور اسو سول دی که دستر مو کوئی کاف کی روکی دل دی روکی دل دی او کنه دا جانان غی کرمان دا رشی دل دی نجی دا خو مینه ندا دا خو چون چون تلیلی سر کیسی دی معاملی دی که منصور می سر پدار سی دو بیا هم برختی آوایم مینه ستر کو کی نظر دی مینه زان لیا واسر دی مینه اگور یا کوف دی مینه اگور یوسف دی دل دا مینه دلک پام کچی دی مینه جدا کیگی دی ابی مینی دستر کو بینا ستر کی نابینا شی دشتی مینی پلی باو سن نابینا ستر کی بینا شی تو وجو دا بان واوری مینا اگور یعقوب دا مینا اگور یوسف دے دل دا مینی دلک پان کچی دا مینی جدا کی گی دی ابی مینی دستر کو بینا ستر کی نابینا شی دشتی مینی پلی باو سن نابینا ستر کی بینا شی مینا جوان مینا مصف دے مینا کل مکتب دے مینا لوگ فلسفہ دا دا د ژوند حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یا زما ایمان دی زما یا زما سجده ده د جنان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده نارې تکبیر نارې تکبیر تاس نارې ختم نبوت که بلال په تا مئین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مئین شي دې کې لویه فلسفه ده مینا رب سر آسمان کی دوبا دوبا باری صدا مینا مینا پا بورا کی چی پخبو کی در جنان می خوڑی دے او سر اکرود دے مینا یخ بادون ندی ابراهیم علیہ السلام مینا یخ بادون ندی دا دوری ورم ملا دا چی سرے بسر کیونی دا با مینا شن جنت دے خرغنڈی چی پری بلی کا ادن نشن با خورا دا سبل سبل سبی دا نمرد دا ور کی صدا مینا صدا مینا صدا دا پس مکا آسمان ندا بس تزان دے تسنگار کری دا غنم یو دا نو پیغمبر پسان میں انکلی مینا تم رلی ونیشی دا غنم پا بدلے کی جنتو اکلی قربان مینا ناس مینا انداز دے دا موسیٰ دا جلال راز دے ایسا دا حکمت نم دے دا داود دا نغمی ساز دے مینا رنگ دے مینا رنگ دے دا علی دا توری کلنگ دے مینا رنگ دے مینا رنگ دے داری دے توری کلنگ دے مینا بود مینا کال بود دے ہر کافر دے دی سجد دے مینا دم رڑود احساس دے چی دے تور کانے دے جوڑ بود پسری مینا سور کافر دے دا ہما وارا دنیا نکا دردن کی مردی کارشی مینا سڑی کا مینا درد دے چی دے بینی موچی راشی دے فریز ظلمت سباشی او دے جال شپیر ناشی یو بینوم محبت دا ستا شعور کی اکل راشی او وجود دی هم پناشی اے سلمی ستا ببرگ با محبت دا جون بکاشی بس هم دا محبت وی چی دمر گرا پیدا شی چی دمر گرا پیدا شی چی دمر گرا پیدا شی و سلام دیر منا دیر شکریہ